الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. یو بل حکم چې د مشرکانو د مسلمانانو مؤمنانو په منځ کې د مناکحت دا سلسله چې دی دا به ختمه وي، د مشرک او د مؤمن نکاح به نه کیږي، ځکه دا دواړه ځان له ځان له امتونه او دا دواړه ځان له ځان له ډلې شوې. ایمان او د اسلام ډله جدا ده او د شرک او د کفر ډله جدا ده، او په مناکحت کې خو کم از کم یو ګونه تعلق وي، ځکه دا قرآن مجید د امتنان په انداز کې ذکر کوي فجعله نسبا وسحرا، دا سخرګنۍ او نسب دا دواړه یو طریقه ده. نو دا سخرګنۍ والی چې دی دا یو تعلق یو بنیاد دی، د مشرکانو سره دی دا تعلق وي، نو بیا خو کم از کم د هغې خلاف ته جنگ خو کم از کم نشي کولی، نو دا تعلق به ختمې. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا، په نکاح باندې مالې مشرکانې ښځې تر دې چې دی ایمان راوړي. مرصد ابن ابي مرصد رضی الله تعالی عنه یو صحابي و، او د جاهلیت په زمانه کې د مکې یو ښځه وه، عناق د هغې نوم و، د هغې سره تعلقات و. نو د هغې تعلقاتو په بنیاد باندې هغې ته یو ځلې مطالبه وکړه چې ما سره نکاح وکړه. نو ده وی زه به د نبي علیه السلام نه تپوس وکړم. نو تپوس یې وکړو، نبی علیه الصلاة والسلام ورته دا آیت وی ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا، په نکاح باندې مه نالې مشرکانې ښځې تر دې چې دی ایمان راوړي. ولا امة مؤمنة یقینا یوه وینځه مؤمنه خیر غوره ده من مشرکة د مشرکې ښځې نه. مشرکه چې بالکل حره او آزاده ښځه او د اوچت خاندان نه وي او چې مشرکه وي، د هغې نه یوه وینځه مسلمانه غوره ده. ولو اعجبتكم مگر چې دا مشرک ستاسو ډېره خوښوي. ولا تنكحوا المشركين او په نکاح باندې مه ورکوئ مشرکانو ته خپلې لوڼه خویندې. حتی یؤمنوا تر دې چې دی ایمان راوړي. ولعبد مؤمن یقینا یو غلام چې ایمانداري خیر دا غوره دی من مشرک د مشرک نه. ولو اعجبكم مگر چې دا مشرک ستاسو ډېره خوښوي، هغه مالداري د غټ خانداني غټ عهده او غټ منصبي، خو د هغه نه دا غلام مؤمن ښه دی، ځکه چې ایمان دی شرک نه ښه دی، خبره په ایمان کې. اولئک دا مشرکین چې دی یدعون الی النار، دی دعوت ورکوي جهنم ته. والله یدعو الی الجنة، والله تعالی دعوت ورکوي جنت ته. والمغفرة او بخنه ته باذنه په خپل توفیق. ویبین آیاته للناس، او بیانی الله تعالی خپل آیاتونه د خلکو د پوهې لپاره. لعلهم یتذکرون، دی دپاره چې دا خلک نصیحت قبول کړي. اس نور سوالات تے مختلف قسم سنگ چھے دے خمرو دے شرابو دے جوارے پا بارک سوالاتو دے نور سوالاتم دے. ویسألونک عن المحیض، دا زنانو چونکہ اللہ تعالیٰ پیدائش پا دے طریقہ کرے دے جدی با بچی را پیدا کی، نو دا بچو درا پیدا کی دو دا پارا دا غی دا جسم ساخت او دا غی دا جسم عادات اگر دا سلونا بدل دی، نو یو عادت او یو طریقہ پا کی دا خاص قسم مشکل لے چھے اگر پا میاش کی خامخا اگر ترا پیخی د دې مشکل په دې دور کې به د یهودیانو دا عادت و چې د دې پروا به نه ساتله، کم تعلق چې د دې نه مخکې به و هغه تعلق به د دې نه رسته و. نو صحابه کرامو تپوس وکړو چې د دې په باره کې څه دي. د مشرکانو عادتونه خو مختلف قسمه و، هغې خو به د سره د دې خبرې پروا نه ساتله. بعضې نور قومونه داسې دي چې په هغې کې خلک د کورونو نه وباسي خلک، نو دا مختلف عیسایانو او یهودیانو کې بیا دا مسله وه چې هغوی به ردې پاکې او د پلیتیډو پروا نه ساتل. نو دا خبر یسألونک عن المحیض، تپوس کوي دا خلک ستانه په باره دا خاص بیمارو د زنانو کې. قل ورته ووایه هو اعظم، دا تکلیف او بیماری ده، ګندګي ده. فاعتزلوا النساء فی المحیض، جدا شئ د ښځو نه په حالت د حیض کې. او د اعتزال او د جدا کېدو مراتب دي، یعنی دا یو مرتبه د تعلق دا خو بالکل نشته. او که څوک په ځان باندې اعتماد لري نو خیر دی، په یو بستر کې پاتې کېدای شي، خو که دا اعتماد په ځان نه لري نو بیا په یو ځای کې هم نشي پاتې کېدای، ځکه چې د ګناه ته د نږدې کېدو نتیجه بیا په ګناه کې واقع کېدل، او دې کې انتهایی ګناه ده. او که دا ګناه د چا نه وشوه نو استغفار به کوي، توبه به وباس څومره چې د هغه نه وس کړي. ولا تقربوهن، او مه نږدې کېږئ دوی ته
حتى يطهرن ترديش دي پاکشی نو دا پاکه غدور پراش دري ورزو نوالا تردلس ورزو پوری دا زمانه بحرم ياش فإذا تطهرنا چکل خي پاکشی يعني غسل موكي چکل پا مدماني پورشی نو بياخو غسل تاجت نشتا نا عادت مطابق دا مشکل مسئلہ حل شي نو بياخو عاجت نشتا وقد عادتنا بغير دا مسئلہ حل شوا مخينا عادت لس رضيو بیا پا پینزو رضو پا شپگو رضو نو بیا دا غسلنا بغیر قربت نشتا بیا فَإِذَا تَطَهَّرْنَا چِكَلَ دِي خِيْبَا كِشِفَاتُوهُنَّا وَرْزَيْدَ دِي خَالَا مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهِ پا آغا طریقہ چی اللہ تعالیٰ تاستا تعلیم در کرے دے گورا دا امرا سیغا دا ماضی دا تا دینا مخی پا یو آیت کم دا دی تعلیم ذکر نشتا چی سنگا باورزے مولانا مودودی رحمہ اللہ وی دا دینا مراد اغا تعلیمی تکوینی دے تشریعی تعلیم ندے مراد تکوینی تعلیم چی پا ہر زندہ سر کے اللہ تعالیٰ کم شعور خو دے دے نو اغی پا کم طریقہ بانے دا حاجت پورا کئی نو اغی دا اغا اولاد توقع چی پا کم طریقہ دا نو پا اغا طریقہ بانے دا قربت حاصل ہے نو دا پا دے زناورو کم دا طریقہ دا کم عمل چی غیر فطری دے لکہ دلوت علیہ السلام قوم چی بکو نو اغا غیر فطری عمل پا زناورو کم نشتا نو امرکم اللہ مانا علمکم اللہ چی دے انسان پا فطرت کے اللہ تعالیٰ کم خبر ای خود دا دا مطلب ان الله يحب التوابين بشك الله تعالى محبت ساتدا كسان سرج توبي وباسي را گرزي بار بار د نیک د گنانا نیکتا او د گنانا توبيتا واپس کیگی ويحب المتطهرين والله تعالى محبت ساتدا كسان سرج زان پاک گنی او زان پاکی نو کم کارونه د گندگی دی نو اغه نه زان ساتل پکار نو دا دوال ترقیق د گندگی غیر فطری عمل دام گندگی دا او فطری عمل خو پدے غیر فطری موسم کی ندام گندگی دا موسم مولا پکار دے موقم مولا پکار دا و محلم مناسب پکار نساؤکم حرس لکم استاسو خزی استاسو پدا پارا پا منزل دا پٹوری پا منزل دا پٹوری دس نجے پٹے رے پٹے خو سڑے مالی کی خرسی یوم نخد سو خرسو لے شو دا معنی نا دا بالکل پٹے رے دا دے ملکیت نشد دا خود جاہلیت دا زمانے دا خلق خب دلتا صرف تشبیہن دا پیو خبر رکھی چھے دا پٹینا مقصد پیداواری نو دا نکانا مطلب اولاد دی سلسلے نصب جاری سات المطلب دا دے دا پارے ہوتا دا تشبیہ بیر دا تشبیہ پار سکے ندا سلے دا خز مالک ندے اپ اخپل مالک دا حر دا آزاد حر دا نساؤکم استاسو بیبیان حرس لکم دا پا منزل دا پٹوری مطلب تی پیداوار دے فاتو حرسکم ورزیخ پلو پٹوتا انا شیطن تی سنگ استاسو خخی انا پا معنا دا اینا ندا زکا چی محل خطا تماوی دا پٹی دا پیداوار زیتا بسوچ کے خود دا پا کی انا پا معنا دا کیف دا انا لکی حازا حضرت مریم تیوی انا لکی حازا دا دا کم دے نرال دا سنگ رال انا يحيي هذه الله بعد موتها انا يحيي هذه الله بعد موتها دا کلے با اللہ تعالیٰ سنگر اجول دیکھ خجی انا يكون لی غلام كيف يكون لی غلام زمان با بچے سنگر ہوشی ولم يمسسنی بشرن انا پا معنا دا كيف پا دی قرآن کی ذکر دی دا مطلب انا شیطم یعنی كيف شیطم كيفیت خستاخ پلخ و خدا خوبہ ہر حال نور چکم زے کے پابندی دا مدھا پابندو خیال بساتی وقدمو لی انفسکم مخی کے لزان دا پارا نیک ملونا مطلب دا رہے جو یہ واجد دنیا پا لذاتو پا خواہشاتو پس مور پس ایک ایک ہیں دا آخرت غمو کے دا دنیا دا لذاتونا خواہشات چو دی دا نمگڑی پا تکی دن کی دی وقدمو لی انفسکم مخی ہو لے گئے دا خپل زان مدھا پارا نیک ملونا چی جنت کم خوشحالے نصیب کی اصل خوشحالے خدا غزے غدی واتقوا الله ودع الله ان يريك واعلموا وبوشي انكم ملاقوه تتاسب دع الله تعالى صلى الله عليه وسلم كي دا وبشر المؤمنين وزيره ورك يا پیغمبر ایمان دار ہوتا ولا تجعل الله عرضه لايمانكم دا نور اصلاحات یہ سلے و ما قسم خورے لے رہے جس بدا کار نہ کو نو تو نے کہ نہ ولی قسم خورے قسم دے خورے لے رہے نو اول قسموں ڈیر مخرا ڈیر قسموں خورا کڑو کار دین بیا چ قسم خورے نو بیا دا نیکے دا کارنا قسم خوری چکم کارونا دا نیکے دی نیکی کول دی دا خلق سلحا دا خلق پامنس کے روغا کول دی کل کل سڑے تنگ شی دا چانا دا دوو کس روغا کری آگئی بیا جگر شروع کی دے وہ یرا زمار قسمی زبار دا چا روغا بیانا ننا دا نیکے نا تا قسم تا تا خو مطلب عجر و ثواب دے عجر و ثواب تا تا ملاوی
نو د نیکه نه خلق قسمونه نخوري د نیکه کې هر خو بغیر د قسم نه خلق کوي او قسمونه دغه نه خوري نه قسم خو دې ته وایي چې ته د الله تعالی دا نوم دغه کار نه معنی کې چې د خدای تعالی دا نوم ما واغسته او د دې کار نه زه اوس بندې ما نو د الله تعالی نوم څوک د نیکه نه د بندېدو دپاره علي د الله نوم د دې دپاره دی د الله تعالی نوم خو د دې دپاره دی چې دا سړی په نیکۍ ورتیزوي او ته د الله تعالی نوم لې او دا په دې نیکۍ نه د بندېدو ذریعه جوړی نو دا خو ته الټه کار کوي ولا تجعل الله او مگر زوی قسم په الله باندې مگر زوی دا نومونه د الله تعالی مگر زوی دا لفظ دا نوم د الله تعالی عرضة معنی او پردا عرضة عارض پردا رکاوټ لأيمانكم دخلوا قسمنا دا پارا چه يرجيب ما قسم خلاله لده الله تعالى پا نمبانه او عرضا او مانه او ركاوت دا سنة انت برو وحذف دا من او دا حرف جر دا ان ناسبانا شعيه و كثير ده قبل دا ان ناسبانا وحذف دا من قبل چه ده دا شعيه كثير ده من انت برو ولا تجعلوا الله او مگر ذوی نم دا اللہ پاک عرضتا مانے او رکاوٹا لأیمانکم دا خپلو قسمون دا پارا چی ما دا اللہ پا نم قسم خوڑ لے دے نو دا رکاوٹ سو دا سدا پارا رکاوٹ دا سنا رکاوٹ سو انت بر رو دا نیکے کولو رستا سونا چی تاسو بے حضب نیکی نکوم و تتقو استاسو دا تقوانا و تسلحو بین الناس او دا روغینا دا خلق بمینس کی چې یاره ما قسم خوړلی زه به د چا سره اوس نیکي نه کوم ډېرې نیکۍ مې د خلکو سره وکړې او الټا هغه خلکو ما له بدو جواب راکړ اوس به زه د چا سره نیکي نه کوم تقوا به نه اختیارو صلح بین الناس به نه کوم نو د دې کارونه څوک قسم خوري او بیا د الله تعالی په نوم قسم چې یاره د خدای نوم مې یاد کړی دی نو زه اوس دا نیکي نه کوم ښه د خدای دا نوم چې دی دا د نیکونو د بندېدو دپاره دی دا والله سميع عليم والله تعالى اوريدن كه ده په هره لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم قسمون رال ده قسمون تذكره رال نو قسمون درې قسم دي يو ته يمين اللغو وي يمين اللغو دي ته وي چې سره سړي خلپي او خزي اختيار خیال نه يا دا معنا دار چې سړي اراده نه قسم نه او قسم عادت یې سره جوړ شوی يا يمين اللغو دي ته وي چې سړي د خپل علم مطابق قسم وکړي په تیر زمانه کې یو سړی یو کار کړی دی خو بیا ته نه یر دي نو قسم یې وخوړ چې ما نه دی کړی نو دا یمین لغوه دی په دې دی ګناهګار دی البته که ورته پته وه او د خپل علم خلاف قسم وخوړ نو دا بیا یمین غموس دی غمس بیا غوپې ته وایي جهنم کې به له غوپه ورکوي او د دې یمین غمیس چې په غموس چې په دروغه وخوړی شي د دې په دنیا کې کفاره نشته د دې کفاره همدغه جهنم دی که توبه دې ویسته الله تعالی معاف کړي نو ټیک او دروغجن قسم د دې سزا جهنم ده یو ته یمین منعقده وي چې آینده لپاره په مرا روانه زمانه کې یو کار کولو نه یاد نه کولو نه ته قسم وخورې چې قسم مې دې د فلان کې کار به زه نه کوم نو بیا چې هغه کار دې وکړو نو بیا به دا کفاره ورکړي او د کفارې تذکره وروسته راځي بیا لا يؤاخذكم الله ننسي الله تعالى تاسو باللغو في ايمانكم او كني ولا نخك لك بيني ولا ياخذ بذ يؤاخذ وي ندا مفعله كده مغالبه ده پر راضي ده مغالبه ده پر نه نو بیا ده مبالغه ده پر راضي ها المفاعله للمغالبه واذا لم تكن للمغالبه فهي للمبالغه بیا مبالغه ده كني ولا نو بیا خك لك بمنيش ولا الله تعالى نم اخله بیا مغاكارك ذکر رستو وی وحفظو ایمانکم رستو براشی لا یؤاخذکم الله ننسی اللہ تعالی تاسو باللغو فی ایمانکم ففزو القسمونو ولیکن یؤاخذکم لیکن تاسو نسی بما قصبت قلوبکم فا اغا قسمونو بانے چے اغا اراده کریستا سزرونو قصد و اراده دی کرده دی دی قسم دا والله غفور رحیم غفور حلیم واللہ تعالی بخون کیم دے و حلیم صبرناک دے نوزکر دل فوری سزا ندر کئی اوس د قسم یو قسم هغه دی چې سړی د خپلې ښځې نه قسم وخوري دې ته ایلا وایي په کار دا ده چې د واده نه بعد د ښځې او د خاوند تعلق برقرار او د تمامو تعلقاتو سره سره هغه د یو بل سره جنسي تعلق دا به هم برقرار وي اوس یو سړی دی چې هغه د خپلې ښځې نه قسم وخوري نو د دې قسم بیا مختلف شکلونه دي په دې کې آخرنی میعاد چې دی هغه څلور میاشتې دي څلورو میاشتو نه زیات دا جدائی بیا د شریعت د پاره ناقابل برداشت او دا خو په یو بل مقامانی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها ته پوسم کړو چې واخه د خپل خاون نسونه مود زیات صبر دې شو هغه وته زیات نه زیات څلور میشت
نو بیا ورتوی چې بیا با باقاعده با چې کوم مسلمانان په جهادونو کې دي نو هغوی باندې دا لازم کړه چې څلور میاشتې بعد به تاسو خامخا کورته ځئ. خو دلته هم قرآن مجید دا خبره کړې ده کله او که هغه خبره نه مینو دا قرآن ویل چې سړی د خپلې ښځې نه قسم وخوري چې زه به ستا خواله نه درځم نو تربص اربعة اشهر ده ته انتظار د څلورو میاشتو دی بس. که دغه څلورو میاشتو نه کم قسم خوړلی خو قسم دې هم پوره کړي او دېم نه هېڅ بسنه نشته نو طلاق خبره نشته. میاشت دی لس ورځې دی شل ورځې دی دوه میاشتې دی دا خیر. خو که ده د څلورو میاشتو قسم خوړلی و یا د څلورو میاشتو نه زیات خوړلی و یا غیر محدود خوړلی و نو په دې درېو واړو صورتونو کې بیا د ده دپاره درې څلور میاشتې انتظار دی. څلور میاشتې انتظار نه بعد به ده ته بیا عدالت که دی نه راځي عدالت ته نو ښځې ته حق حاصل دی چې عدالت تېرا ولي یا جرګې ته پیش کړي یا ښځه په خپله د هغه نه تپوس وکړي چې وایي ستا د دې خبرې مطلب څه دی. نو هلته بیا مطلب دا دی چې څلور میاشتې وشي او څلور میاشت نو فإن فاؤوا للذین د هغې کسانو دپاره یولونا چې هغې قسمونه خوري من نسائهم د خپلو ښځو نه تربص اربعة اشهر انتظار د څلور میاشتو دی فإن فاؤوا که دوی په دې څلور میاشتو کې دننه دننه را واپس شو رجوع یې وکړه څلور میاشتې نه زیات قسم خوړلی و یا د څلورو میاشتې خوړلی و یا مطلقن یې خوړلی و خو په دې څلورو میاشتو کې دننه دننه د خپلې خبرې نه واپس شو نو بیا چې کفاره به ول کفاره به ول فإن الله غفور رحيم نو بیا الله تعالی بخونکی دی او مهربان دی. که د څلورو میاشتو قسم خوړلی و یا زیات او د څلورو میاشتو نه دننه دننه د خپلې نه خبره نه واپس شو رجوع یې وکړه او قسم یې مات نو څه به ورکړي خو د قسم کفاره به ورکړي خبره ختم شوه اړو طلاقو ته خبره لانړه. لیکن و ان عظم الطلاق کده د اراده را طلاق و د ویجه د څلور میاشتې چې ما ویلې دې مطلب زما دا دی چې زه د سره داخله پرېدمه نو چې اراده را طلاق یې کړې وه په دې ایلا باندې په دې قسم خوراک باندې اراده را طلاق کړې وه نو دا بیا کنایي طلاق شو دا طلاق باین شو بیا نو دا بیا جدا شو په دې باندې. و ان عظم الطلاق او کده اراده را طلاق کړې وه په دې باندې په دې ایلا باندې رجوع یې ونه کړه وایي چې نه ما خو طلاق اراده کړې ما خو چې ویلې زه قسم مې خوړلې مطلب مې طلاق دی نو بیا د طلاق خو لس خود نه دی ویلې نو په دې قسم باندې کوم طلاق واقع شو طلاق باین واقع شو. فإن الله سميع عليم څلور میاشتې کله تېرې شوې ها نو بیا بانت بتطلیقه دا باینه شوه او په یو طلاق باندې باینه شوه یو طلاق واقع شو او دا طلاق طلاق باین دی جدا شو بیا که دی دوباره راتله غواړي نو بیا به دوباره نکاح کوي طلاق باین معنا دا ده چې په هغه سات جدا شو. طلاق رجعي خو دې ته وایي چې عدت لا نه پوره شوی نو سړي ته د رجوع حق حاصل پوهېږي په پښتو باندې که نه او چې طلاق باین شي نو دې معنا دا ده چې څو پورې بیا د دوباره نکاح نه شوي نو بیا د ده دپاره جایزه نه ده په خپله به دوباره نکاح کوي د بل سړي نکاح ته حاجت نشته خو دی که بیا واپس کیږي نو بیا به دوباره نکاح کوي او نکاح به د هغې په خوښه باندې کوي داسې نه چې هغه د ځانه خبر نه وي او ده په نکاح اخېستي دا مطلب و ان عظم الطلاق او که دې اراده را طلاق وکړي نو دا فإن الله سميع عليم الله تعالى اوریدون کې دی او پوهه دې خبره واورېده. والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثة قروء د طلاق نه پاره یو عدت دی که باین دي او که رجعي دي او که هرڅه دي خو چې کومه ښځې ته طلاق ملاو شي نو د هغې نه بعد بیا هغه به انتظار کوي. نو دې کې درې قسمه حالات یو قسم حالات دا دی چې دا مسائل پکې را پیدا کیږي او حمل هم نه وي نو بیا په هغه صورت کې بیا درې قروء دي درې ځله چې دا مسائل را پیدا شي او بیا ختم شي نو قرء دی حیض ته وایي یو حیض دی او بل حالت د طهر دی. نو دا د بیمارۍ دا حالت چې درې ځله را پیدا شي نو بیا به د دې عدت تیر شي نو بیا دا د بل خاوند لپاره جایز ده او که رجعي نو د ده په دې منځ کې رجوع جایز ده. که شرط حمل و او د ماشومانو مسله وه نو اولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن بیا د اولات الاحمال د حمل والو عدت چې دی هغه دا دی چې هغه وسه د حمل وشي که هغه خاوند ته مړي او که طلاق یې ورکړي دا مطلب شو. البته چې سړی مړي او حمل نه وي نو بیا تربص اربعة اشهر و عشرة نو بیا به لس ورځې څلور میاشتې والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا نو هغه وروسته راځي پاتې شو دا خبره چې قرء څه ته وایي. نو عام طور باندې د احناف رایه دا ده چې قرء په معنا د احیاز او دلیل پکې موجود دی تدع الصلاة ایام اقرائها حدیث کې راغلی دی تا
تدعو الصلاة أيام أقرائها. قرء أغي وقت واجب كم وقت منزور وجني فتهر بحالتك منزور وجي ندى. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي طلاق الأمة تطليقتان وعدتها حيزتان. ندى بكم صفا حديث دي طلاق الأمة تطليقتان دا آزاد خزي پورا طلاق خدرين آخري طلاق خود وینزی خزی طلاق پورا طلاق سری دو او وعدتها حیزتان و عدت دو حیزت. نو دا دینا پتا ولا گره چه عدت پا حیزنو شه نو سلاسط قرو قر حیزت. او بل حدیث پا گره حضرت فاطمہ بنت ابی حبیش ده چه دعی صلاة ایام اقرائی کی چه ستا دا قرع زمانه راشی نو بیابا منز نکے نو قرع اغی وقتا وی جب ایک منز و روجه نئی دا پا که بل مسئل. عام طور باني اهل علم وي جدا لغت بلها صرا ابن قتيبة وي جي اصل القرء في كلام العربي الوقت وقت وي دارنجي ابو عبيدة وي جي الاقراء من الازداد في كلام العربي اقراء ازدادنا دي طهرتم وي وحيزتم وي تفسير كبير نقل كري ابن العربي وي كلمة محتملة للطهر والحيض دوارو تغيلكي. بعض حضرات لك ابن جرير طبري وي شي اصل خبر دارج واصل القرء في كلام العربي الوقت لمجيء الشيء المعتاد وقته ديوسز وقت مقرر ده نو داغي دا راتل په وقت مقرر باندې ديتم قرون وي او داغي دا واپس کېدل په وقت مقرر باندې ديتم قرون وي نو پته ولګي چې در دواله په منځ کې مشترک او دا احناب دلیل درته معلوم دي چې ثلاثه قرون ويجي بخبر واني كنا ودي خبر تاجت نشتا ودي تبغوري دا خو امام شافعي دليل ويلي يا ثلاثه مؤنث له قرء فكار داري سي داري مذكري الطهر مذكر دي ندي تاجت نشتا بك نحو بردي نه تابع نحو بده قران تابع كي قران بده نحو نه تابع كي اصل خبر دارا چه طلاق ور کول چي دين دا په طهر کي ني چه په طهر کي طلاق ور کي نو سمو دبه تي رشيوي نو چې بیا عدتم په طهرونو باندې شي نو بیا یا درې نه دي بلکې څه کم درې دي یا څه د پاسه درې دي بیا که بل وزره شامل یې نو څه د پاسه درې کېږي او که دا په کې حساب یې نو څه کم درې کېږي او ثلاثتون دا لفظ چې دی دا وایي په دې خپله معنا کې خاص دی او خاص به په خپله معنا کې په دې کې به نورې قصې مسې نه کوي هغه د بوسول شاشي کې دا خبره کړې خو د هغې نه علاوه تاته ما د عربۍ ژبه خبره وکړه چې دوه حدیثه مې راته وویل چې په حدیثو کې د قرء نه مراد طهر مقابل چې کوم شی دی هغه ته نه مراد دی دع الصلاة أيام أقرائك أو طلاق الأمة تطليقتان وعدتها حيضتان بدك دو حديث كافي لك نور دلائل تاجت نشت ولا يحل لهن أصدري حيضة عدت مدى شاي جدا شا حمل ني أو شا حمل هو مدد حمل مدد حمل هو بكي ديش كلا وقدشي أتو مياشو نهم مياشو تبا خبر وزي نداخذ كلا كلا دروغ بوي وي بچه نانا ما هو حمل نشتا هذا مطلب بداي جزب الجرطة مواده وکړه نو الله تعالی وینا داسې مکوا ولا يحل لهن حلال نه دې خزو د پاره ايکتم نا چې دې پټ کی ما غس خلق الله في ارحامهن چې الله تعالی پیدا کړی دې په دې رحمونو کې ان كن يؤمن کما شو مت پته چې شتا علوق راغله حمل راغل نبي ابو داسې نه کوي ان كن يؤمن بالله واليوم الاخر کې دې ایمان راوړي په الله باندې او په ورځ ورسته نو دا خبره خو ختم شوه اوس په دې طلاق چې دا رجعي طلاقي نو په دې رجوع کې دننه په دې عدت کې دننه دننه بیا دې سړي ته د رجوع حق حاصل دی وایه او چې یو طلاق ورکې او دا طلاق باین نه وي او رجعي یو صریحي طلاق دی وته وي نو بیا تا د پاره په دې عدت کې دننه دننه دا ثلاثه قرون کې دننه دننه د رجوع حق حاصل دی او دوباره نکاح ته پکې اجازه نشته بس بیا به خدای خدای شي وبعولتهن او دديدا خاوندان د دې خزو طلاق شو چې دي احق حقدار دي دلته د احق نه مطلب نفس فعل له ځکه چې بل سره خو سره حقدار نشته ولې بل سره چې خاوند نه دی نو هغه په عدت کې رجوع کولی شي نشي کولی چې نشي کولی نو احق دلته اسم تفضیل په معنا باندې نه دی اسم تفضیل کله په معنا د نفس فعل هم راځي وبعولتهن او دديدا خاوندان چې دي له طلاق ورکړي دي او هغه طلاق څه دي باین نه دي رجعي دي او عدت لا روان دي ثلاثه قرون لا عدت ختم شوه نه ده یا وزد حمل ده خو حمل لا نه ده وزد شوه
نو پدیس وبعولتهن او غیدا خاوندان چې دی حق او حقدار دی بردهن په واپس کېدو د دوی چې دی ځان ترا واپس کی یعنی دی ته رجوع کی چې دی وته رجوع کی نو هغه به ترا واپس شي کنه بیرته به خزه شي کنه بردهن په واپس کېدو د دوی خزو نو خزه ته گویا کی د دوی نکاح ختمېدو والا او ځکه چې عادت ختم شوی خو نکاح ختمېده کنه نو دا خزه تلو والا وا اوس بردهن د څه کړه فدي رجوع باني را واپس و بمراجعتهن دوت رجوع وقلن را واپس و هو قرأ في ذلك فزمانا لدي تربس و دي انتظار كي في ذلك يتربسن بأنفسهن فزمانا لدي تربس و دي انتظار كي جدار عدد دور دي هو كل واپس كي إن أرادوا إصلاحا كجرت دي إرادة كولا دي إصلاح دي يوم السرا دا طلاق جوا قيشوي جي خصو چل بشوي وزكا نو که بیا دی یو بل سره هغه تو تو مې مې هغه جګړې او اخکلي کلمې نو بیا دغه څه ضرورت دی او که په دې پوه شي ویل یاره بس غلطي شوې ده بیا برسې نه کوو دا خو ډېر واقعي ډېر غلط کار نو بیا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولهن او د دې ښځو دپاره مثل الذي په مثل د هغه حق دی عليهن چې په دې باندې دی د خاوندانو دپاره بالمعروف په روا طریقه ګوره د ښځو حق یې مخکې کړه خلک د ښځو حقونه نه مني د ښځو د پاره هم دومره حق دی چې څومره په دې ښځو دی د سړي چې په ښځه څومره حق دی نو دومره د ښځې هم په سړي باندې حق دی البته یوه خبره داده چې دا حکومت دی د کور ریاست دی نو د سړي د پاره پکې یو درجه اوچتوالی دی چې دی حاکم دی وللرجال علیهن درجه او د سړو د پاره په دې باندې یو مرتبه اوچتوالی دی هغه اوچتوالی په دې نه دی چې سړي ته به د مانځو ثواب ډېر ملاویږي او ښځې ته به کم ملاویږي د سړي نیکۍ به ډېرې او د ښځې به دا مطلب یې نه دی هغه دا دی چې د دې کور د انتظاماتو د چلولو دپاره دا ډېره مناسبه طریقه ده چې سړی دې د کور سربراهي ښځې ته سربراهي حواله کوي نو بیا به سر ته ونه رسوي او د هغې به نقصانات وي په یورپ کې ښځو ته سربراهي حواله ده نو د هغې د وجې نه نقصانات را پیدا شي خو اسلام دا کار وکړه ته دا بل کار وکړه بیا تجربه لګوه که په خپل کور کې دا تجربه وکړه نو بیا لګوره وللرجال علیهن درجه او لسلو پا دی خزبانی و مرتبه و چطوه اغا سده اغا داره چه الرجال قوامون على النساء رست بتفصیل رازی دامت والله عزیز حکیم و اللہ تعالی غالب و حکمت والا ده نو سلی پا خزب دسی نده چه بلکل ده جون مالک ده زکر پا ده پاس اللہ تعالی هم ده نو ده دسی حکومت ده چه پا ده پاس یه وقت حکومت بلشتا نو سلی ده نو چه زبا سما حکومت ده و زادمه چه سمی که ظلم کومو که عدل کومو که انصاف کوم دامت الطلاق مرتان فامساك بمعروف او تصريح باحسان او دا طلاق خبر راضی خو پدی بوار کی دو دری خبر زین کی کینہ وے اول خبر خدا دا چے د جاہلیت پ زمانہ کی بلکہ دے یہودیاں پ مذہبی کتابوں کی وں خزر ډیر کمزور ہے او ډیر بیکار او بلکہ ډیر بدبخت او ډیر سپیرہ شے گن لے کے دا یہودیاں پ کتابوں کی دا لکھی دی پوشی جیوش انسائکلوپیڈیا دا یہودیانو یو دائرت المعارف دا جیوش انسائکلوپیڈیا سنگ چی دا دے ملکونو ہی کنا بریٹش انسائکلوپیڈیا دا بریٹانیکا دا امریکانا انسائکلوپیڈیا دا نو دا دے یہودیانو خپل یو مذہبی دائرت المعارف دے چی پاہی کی داغی اگا مذہبی علوم را جمع شوی نو جیوش انسائکلوپیڈیا جلد نمبر چی کے یو عبارت دے اگا وی معصیت دا غی اردو ترجمه دا اگو پا انگریزی که دا خدای دا اردو ترجمه وی معصیت اول چونکی بیوی ہی کی تحریک پر سرزد ہوئی تھی وی آدم علیہ السلام چی دا ون خوڑلی ون داو تا دی خزی ویلی چی خوڑلی حال کتا تا ما ویلی چی دوارو تا شیطان ویلی خزی و تا نب ویلی وی دا خوی تا دی خزی ویلی دا جیوش انسیکلو پیڑی علی کلی اس لیے اس کو شوہر کا محکوم کر کے رکھا گیا چونکہ دی خاون لدو کور کری وا نو دای دا خاون تحت کرا او خاون پہ حاکم کرو دا با میشہ دا خاون لدو کور زکر چی دی اول دل دوکا کری دا نو دوکا کری دا چی کری دا نو چا کری دا چی دا غیب ہو جا دا آرے و گنانگارا شو دا اس اقل منی دا خبر دا اور شوہر اس کا حاکم ہے شوکر خاون حاکم دے دا خو شریعتم ہوئی چی حاکم دے لیکن دے وہی اور اس کا مالک و آقا ہے یواز حاکم ہے ریسیم دے مالکم دے اور وہ اس کی مملوکہ ہے اور دا ادھے سے دے لکھا پیسو چی اگستی نکا وقت پرے کئے وکا پوزہ پرے کئی نو دا یہودیانو ویلی دی دارنگی یو بل
کتاب حوالہ مولانا عبد الماجد دریابادی مرکڑے دا نور علماء مرکڑے دا ہسٹری آف یورپین مورال چھ دے یورپین و اخلاقی حالت او دا غی تاریخ سدے نو پاگے کے یو خبر داوا چھ دے یورپین و پخوا عقیدہ داوا او دا مذہبی خلقم دا عقیدہ وا کہ عورت جہنم کا دروازہ ہے چھ دا خضر دوزخ دروازہ دا دار دوزخ سدہ اور تمام آفات بشری کا باعث ہے اور پا دنیا چھے سم مصیبتوں نے راضی دے خضر دلاسہ پی راضی اسے اپنے کو ذلیل سمجھنے کے لیے یہی وجہ کافی ہے کہ وہ عورت ہے دار پا دے وجہ زانتا ذلیل ہے وہ جدا خضر نو دار یورپیان و مذہب دے او یورپیان نن سبا پا اسلام اعتراض کی وہ اتاس خضر حق نور کوئی نو تو تدا عبارت ہوا ہے وہ اتاس خود دار پلار نکا مذہب دلتا زمان پا مسلمانانو کی چر تدا خبر منتوخ ہے حج اسلام کے خدا خضو دا طریقہ نو ستاسو با یہودیانو سارا دا خضو دا حالتو او دا یورپیانو دا برطانیہ او دا جرمنی او دا فرانس التا دا خضو حیثیت دا او جدا دا جہنم دروازہ دا او دا چی بس خضو دا نو دای دا زلالت تا پارا کافی دا زان دی خام خضو زلیل گونی دا خبر اخو اسلام ندا کرے نو دی یو طرف تا خضو تا دا سی نظر کتل او بل طرف تا ننسا با دا اسلام خلاف پروپیگنڈا کی وی اسلام خضو لدا وی یا خبر اخو دا زین کی نو با دویم ور سر پا دی معنی مزان پوئی کا چی دا رومیان و مجلس وی دا قرارداد پاس کرے و پا یو زمانہ کی عیسائیان و رومیان و مجلس مجلس نے قرار دیا کہ عورت ناپاک جانور ہے وی دا دی سر انسانم ندے او پلیتم جناور جس نے قتل کیا اس پر کوئی گناہ نہیں او که خدا چا مرکرانو پا دارو سر گناه دا چا ویلی دا رومیانو ویلی دا دا یورپیانو مرکزی یو قسم لدیب دا دی یو قسم لپیرخانه و دا رومیان ننی دا دا رومیان دا دی یورپیانو پیرخانه دا دی طول هدایاتو دا غد دی رومیانو ناخلی دا دی طول مذہب و دا دی طول هدایات دا رومیانو ناخلی پوئی که بخبر بار پا طول دنیا که دا طول نا اول زل پا 586 کی دا پیغمبر علیہ السلام دا پیدائش نے اسو کال رستو یعنی گویا کہ 14-15 سال رستو دا پیغمبر علیہ السلام دا 14-15 سالو چی پا اغا زمانہ کے پٹولا دنیا کے دا فرانس حکومت پا دیر مشکل ہے قرارداد پاس کو او پائی کی دا ہوئی چی خضا انسان دے خضا سدے دا صرف یعنی کنی خلق و سردار نمان اللہ پا آغا دیکھے کہ قرارداد تیارے دن خلق و سردان نمان اللہ جدہ انسان دے خودی دیر درد دکتنا بعد پا دیر مشکل بانی او قرارداد پاس کیو چی آئندہ دا پارا بمون خزی تسوائیو انسان باوتا وائیو خود انسان ناخوا باوتا سنگ انسان وائیو ورسر با دا شوشا و دا شپیتے با لگی دلے پوئے گی پا خبرہ بانی چی انسان خودے خود دا دا جون مقصد سوا دا سڑی دا خدمت نبل انسان دے خود سرید خدمت دا پارا پیدا را دا خود یورپ و دا مغرب حالت زمان استار دے وطن سا حالتو زمان استار دے وطن حالت پا ہندوستان کیوں گورا پا ہندوستان کی طریقہ داوا چی سڑی با خزوا او سڑی با مرسو نو علتا خو سڑی بے سیز بیا دا سڑی اگا باڑی او جسم بے سیز نو چی خزا بے جوندے وا نو اگا جوندے بے او سر علتا کی پا پڑو کی بے او سر وطر لگا او اگا با مرو دا بے او سر جوندے وا سیز لگا دیتا بے ستی وی ستی ستی خو پا پختو کم ستی کولو تو ستی نو دا دا ستی قیده باو تب ایدا خو پا خوانه را ما دلتا دو حوالی را نقل کردی پا 1987 کے پا راجستان کے دا شپگو میاشت یو ناوی ستی کرده دا خپل خاون سرا پا 1987 کے دا و سنے خبر دا بل پا 2002 کم دا سی یو واقعہ ما نقل کردی دا چی پا ہندوستان کے بدی 2002 کے او سا بل اردنے خبرش چی ال تکیم یو سرائی مرد دیو داغی خزی داغی سرائی جواندی وجری دا دا چی کلی دا قانون ندیسی لگ معمولی خونتی و تا دیسی داغی ملاوی گنو بیاغی خپل کار کن نو گویا که با دنیا که دا خزو طریقه داوا پا عربو که اسو طریقه وا نو پا عربو که طریقه داوا چی سری با خزو وا نو یو خدا چی دا خزو سشمار بنو که نه بوی که لس بوی که شل بوی که دیرس بوی بیا چی دا چی کم خزو بی بدیش و ناغیل بی طلاق ورک نشو طلاق بے ورکن جو داگہ عیدت با تیرے دو نبیا بے بیمارا تا رجوع اکڑا نبیا رجوع پا عیدت کی رجوع اکڑا نبیا خدشو نبرا بے والا بیا طلاق ورکن نشو بیا با عیدت تیرے دو بیا بے تا رجوع اکڑا اور بیا بے اوتا رسے وطوی جنبا دی پریدم اور نبا دی خدکم سلزل بے والا طلاق ورکن طلاق ورسرہ رسو حد نو
دارنگی دا تعدد دا زید پارم سا حد نو دا دو خبر زین کی یاد ساته نو دا طلاق دا پارا حد اتیا طلاق ورکلو که سلزل ورکلو طول عمر طلاق اسلام میں جنا بس دے و سری دا پارا سرم دا دریو طلاق و حد دے دا خو انسان دے بیا اسلام چرا گئے نو اسلام اور لسمر الوی قدر ورکلی خدل دیل دا ملکیت اختیار ورکو دیل دا وعد دا اختیار ورکو تر دی چی بالغ جنی او مور و پلار ورکی او دا دی مرزانی نو آغا نکا نکی دینا با پا کتپوس کئی البکر تستامرو او چی کما یوزل وعد شوی اغیتا خو مکمل اختیار خپل حاصل لے اغا بلا سر پا بل سوک ورکو لے نشی اغا بیا پا خپل اختیار بل خو کچر تا کی نا بالغ جنی دا نا بالغ نا یادم بالغ جنی دا او اگر مور او پلار پا نکاح مانے ورکی نو داغی نبا باقیده تپوس کئی او که تپوسی تی نو نکو داغی خوخ نو نو آغی تا حق حاصل لے چی اگر تپوسو کی او داغی تا سو پور نکاح قبول کری نی نو آغا پور نکاح نقبلی نو دا قسم مسئلی شریعت دمرا اختیار بیاد میراث حقی ولا ورکو بیاد خبری که ولو حقی ولا ورکو پوئی که دا مشوری حقی ولا ورکو پا دا کور پا معاملاتو که پا دیر معاملاتو که دا مشوری حقی ولا ورکو دا د خپل مال مالک کړه دا د خپل ځان او د خپل جسم مالک کړه نو دا دومره اختیارات او دا دومره ازادي چې ول ورکړه د دې نه زیات ازادي بیا په دنیا کې چې ول ورکړي نو بیا به رسې تباہی راځي بیا به دا سړی ګټه کوي تر دې نه زیات ازادي چې د اسلام کوم ورکړي و کدا دې ول ورکړه بیا به ته ګټه کوي بیا په دې خبره پوهیږي دغه مر ازادي پوره ده دا کوم خلک چې ډېرې زیاتې ازادۍ قائل دي نو د دې مطلب دا دی چې بیا بخکاره خبره دې نه زیات شي خو بیا به ته مغلوب کیږي نو اسلام خو تام نه مغلوب کوي تعلق حاکمیت در کړی دی اسلام خو یو توازن قائموي نو عام اصول داسې دي چې ولهن مثل الذي علیهن بالمعروف د یوې خبرې نه بغیر چې سړی حاکم دی باقي اختیارات برابر دي پاتې شو دا چې به میراث کې ونه حصه ولې نیمه ورکړه نو هغه به ته بیا رسته ووې چې به میراث کې ولله ځکه حصه نومه ورکړه چې دې ښځې ته خو مهر هم میلاوېږي سړي ته خو مهر نه میلاوېږي یا لکه واده خو سړی هم کوي او ښځه هم کوي واده خو د ښځې مې او د سړي مې پوه شي په پښتو خو چې د ښځې وعدي نو ښځې له خاوند څه ورکوي مهر او خاوند له ښځه مهر ورکوي نه نو چې کوم سړي ته فرض کړه نکاح ورته ور په غاړه ده نو هغه به دومره پیسې ګټي چې ښځې له به مهر هم ورکوي بیا به ښځې له نفقه هم ورکوي بیا به له جامه او پیزار هم کوي بیا به د دې علاج هم کوي بیا به دا غم خادی له هم بوځي نو دا ټول اخراجات به بما انفقوا من اموالهم دا خرچونه به څوک کوي دا به سړی او که ته وایې چې ښځه به په خپله خرچ کوي نو بیا چې ښځه خرچ خپله کوي که نه او په خپله ګټي نو هغه ستا ښځوالي بیا نه کوي بیا به ته نیغه خبره کوي بیا به ته رانیغېږي بیا به ته ورته وایې چې دا کار وکړه ورته وایې چې زه خپله خورم خپله خورم تا هغه خو نه خورم نو بیا به نه دا به کور نه وي بیا دا به کور نه وي دا خو بیا څه دوه قوتونه دا به امریکا روس به یو بل ته مخامخ ولاړ یا به پاکستان او انډیا یو بل ته مخامخ ولاړ په مخه به په سرحداتو جوړپي چې په مخه په سرحداتو باندې جوړپي نو بیا خو کار نه کېږي که نه دا ځکه چې یو د بل هغه نه مني بل به د بل هغه نه مني تاسو به د سرحداتو کتلي دي اجنډه چې راکوزئ نو چې یو اجنډه لږه غوندې راکوزه کړي نو هغه بېرته وخېږي اجنډه راکوزول پوره اوبه نه وي هلته واګه بارډر ته چېرته لاړ شي نو هغه یو هم کوزه خبره نه کوي او بل هم کوزه خبره نه کوي ځکه چې هغه وایي زه خپل انډیپنډنټلي زه خود مختار یم زه په خپله په خپله ځان نه ګټم او ځان نه خورم نو اسلام وایي چې نه سړی به ګټه کوي بما انفقوا من اموالهم نو دی په سړي باندې ذمهداري راواچولي داسې په طلاقو کې دا خبره وکړه چې په طلاقو کې بیا درې دا د ښځو د حقوقو تحفظ خیال وساتو چې سړي ته دومره لامحدود اختیارات نشته چې ښځه به ټول عمر یو ځل بیا طلاقي او بیا به رجوع بیا طلاق نه په درې دوه ځله طلاق اول حق دی ورته که په درېیم ځل د ټتو کړو طلاق ټکې دې وي نو بیا خبره ختمه ده درې کالتوس د سره او درې واړه دې وډزول تش توقه پاتې شوې اوس بل له سره کالتوس نشته بس فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره بیا نه حلالیږي نو دای په پابندې ولګولې دا رنګ دا تعدد دی اسلام نه مخکې رسې نه ولې د اسلام نه مخکې ټولو خلکو یوه یوه ښځه کوله خو اسلام ورته وایي چې دوه دوه او درې درې کوي داسې چل نه و خبره دا وه چې اسلام نه مخکې دا تعدد برقرار و دا تعدد و خو په دې تعدد څه پابندي نه وه د تعدد دپاره څه حد نه و اسلام د هغې دپاره یو حد مقرر کړ چې بس یو سړی زیات نه زیات په نکاح کې څلور ښځې راوستی شي څلورو نه زیات نشي کولی نو هغه نو دا پابندیانې ولګولې دا پابندیانې د دې ښځو د حقوقو دپاره ولګولې دا نن چې په دنیا کې دا ښځې نیغې نیغې کېږي او خپل حقوق غواړي کومې ښځې غواړي دا دا بې حیا ښځې غواړي چېرته هم یو واده شوې ښځه چېرته هم یو حیاداره ښځه موږ ونه لیده چې څومره د دې این جي اوز کې دا برتي کړي دي او دا د حقوق نسوان دا چغې وایي دا ټولې اکثر طلاقې شوي
کنی تاسو وګورئ یو پکې مال د شراولې چې په دې روډونو ګرځي او دا طلاق شوی نه او یې سره واده نه پوهیږي په خبره باندې نو دا چې چغارې چې کومې ښځې وایي دا بې حیا ښځې دی یو سو لس اته شلو سلو دوه سوو ښځو ته د ټول پاکستان د ښځو د نمایندګۍ حق نشته پوهیږي په خبره باندې دې ته چا دا حق ورکړی تاسو د هرې ښځې نمایندګي کوئ ولې دا باقي ښځو د خپل حق نمایندګي نشي کولی وایي جی په دې باندې سړي ظلم کوي مې دا سړي څه دي دا هره ښځه د دښمن کره اوسیږي کنه دا ښځه دې په کوم کور کې اوسیږي پایې کې پلاری پایې کې روري پایې کې خاوني پایې کې زوی نو دا ټولې دښمنان دي بد ته قلندر راغلی د اسلام آباد په کوڅو کې ګرځې ته دوسته شوې ملنګ یې ستا د شپې پته نه لګي او د ورځې پته نه لګي د ډیران خری د ډیران د خری نو پته نه لګي چې ورځې کوم ځای وه او شپې کوم ځای وه نو د ډیران خری ته دا حق نه دی حاصل چې هغه د حیادارو ښځو نمایندګي وکړي او د دنیا به هر قومونو ته دا نه ده پکار چې هغه دا د ښځو نمایندګانې وګڼي هغه ښځې داسې نه دي دا حیادارې دي دا به اخره په خپله خوښه په سرئ دا په خپل کور کې خوشحاله دي پوهیږي په خبره باندې نو دا چا ته ویلی دي چې دا به دوه څلورو ښځو هلته جلوس وي ترې ښځو له ازادي پکار ده تاسې مزال دی ته وخ خری په کوم ډیران چې اوده کېږي اوده کېږه تا ته چا ویلي دي او تا ته دا حق نه دی حاصل چې ته د نورو ښځو نمایندګي کوې نو دا یو څو خبرې په دې ځای کې ضروري وي دا وه بیا د طلاقو په باره کې دا بنیادي خبره واوره یو خبره خو دا واوره چې طلاقو ته نوبت رسول چې دي نو دا داسې نه دي چې لکه زموږ د خلکو چې کومې غلطۍ دي خو چې خبره او طلاق د خولې نه شي دراوتي ګورئ که دا کاسر یې دلته کېښودن ګورئ طلاق او ګورئ که دا شی دې پوخ نه کړو دا کومه کیسه ده دا خو سبا پاګلتوب دی دا خو یو پاګل سړی بیا خو داسې سړی لور خور ورکوه چې کم از کم دومره عقل پکې چې په خبره خو پوهېږي هر سړی دې واده وکړي هر سړی دې واده وکړي چې هغه د دې نه خبر هم نه دی چې دا طلاق ټکی څومره د دې واده څه اهمیت دی د خاندان څه اهمیت دی د پلار څه ذمهداری دي سړی چې واده وکړي نو بیا د هغه څه ذمهداری دي سړی سنجیده شي په سړي کې څه سنجیدګي راشي سړی کې څه ذمهداری راشي نو هر سړی چې بس خو سړی دی بس هغه پسې هلکه بس واده والا پکار دی نه دا واده خو داسې دی لکه دا خو یو قسم لا څه دی دا خو سربراهي ده دا خو د خاندان یو سربراهي ده نو سربراهي دپاره خو څه اهلیت هم پکار دی نو هغه اهلیت خو پکې ګورئ دا اهلیت پکې شته که نشته بنیادی خبره دا دوه خبرې په ذهن کې کېنول غواړي چې طلاق د الله تعالی په نسبت باندې د ټولو نه مبغوث شی دی انتهایي د خدای پاک پې د سر نه خفه کېږي دا ځکه په دې کور ورانېږي شیطان پې خفه کېږي خوشحالېږي نو چې شیطان په کوم شي باندې خوشحالېږي نو الله تعالی په هغه شیز باندې خفه کېږي اوله خبره خو دا ده نو دې ته به نوبت که فرض کړه د ښځې او د خاوند په منځ کې اختلاف را پیدا شو نو ټولو نه ښه خبره خو دا ده چې سړی حاکم دی نو دا به د ښځو ته واضح او نصیحت شروع فعظوهن وصیت نصیحت بیا وهجروهن فی المزاجع بیا به ته داسې مرور غونته کې شي او ځان به ته داسې مرور غونته کېږي چې زه بلستن بلستن به ځان پسې راکاږي او چېرته بل ځای ته به لاړ شي هلته به لاړ شي ځان به داسې مرور غونته کېږي چې زه زه لاړم هغه هلته شل کټ او جانګن کټ به وګوري چې ته شلېدلی غونته کې په هغې کې به د پیاړ مې طرف ته سم دي بالخ به هم ځان ته نږدي پوه شي په خبره باندې داسې ګډوډ به غریب دا چې کنه څوک پړه وسي که په دې هم نه کېده نو د هغې نه بعد بیا واضربوهن بیا به د مسواک نه کار والي مسواک په دې ځای کې کار کوي دی د هندوستان لپاره مسواک تیار کړی و هندوستان لپاره به مسواک ډزې کوي هندوستان له به توپه تیار ی پوهېږي امریکې لپاره به توپه او جاز تیار ی او مسواک چې ډزې کوي نو دا په کور کې کوي نو دې مسواک نه خیر دی په کور کې کار والي خو دا په هغه صورت کې چې کله دا ښځه ستا قوامیت نه مني ګورې دې خبره باندې ښه په خوله او غوږونو ځان پوه کې ګورئ دا مسله د دلته بیانوم ځکه چې ما په بل ځای کې کوشش کړی دی خو خلک بیانولو کې کله کله تساهل هم وکړي هغه دا ده چې دا د وهلو اجازت چې د ښځې دی نو دا نفس یې په یو غلطۍ باندې نه دی چې جامې وینځلې او یا یې پکې څه نقصان پیدا کړو یا مالګه کمه شو زیاته شوه یا روژه ماته په وخت تیار نه شو پوهې شي په خبره یا ماشوم جوړل دې قسم خبرو باندې وهل ګورې نشته خو په دې خبره ځان پوه کړي کنی ما ته به دا څوک ثابت نه کړي چې په دې مسلو باندې وهل او غره بول شته وهل چې دي نو هغه په دې دي چې ښځه د سړي قوامیت نه مني حکومت نه مني چې ښځه ورته وایي چې زه تا قوام نه منم نو بیا چې قوام یې نه مني او مشر یې نه مني او حاکمیت یې نه مني خو له دې معنا داري دا کور ته روانه ځکه چې په کور کې مشر نه وي خو کور به روانېږي بیا نو بیا به دا خاندانی سیستم چې دا به تباه کېږي نو چې تباه کېږي نو دا اول پویول غواړي نو پویول یې ولله دا درې طریقې وو چې پر یو طریقه پر اخرنۍ طریقه بیا واضربوهن دی نو دا وهل صرف د دې دپاره نه دي
چې تاسو اړوکی ولا معاف کی دا وهل صرف د دې لپاره دی دا یو قسم له علامت دی دا علامتی وهل دی علامتی وهل معنا دا ده چې دا د دې خبرې احساس ورکول دي چې مال اسلام د مشرع حق را کړی دی ګوره مال دا حق هم را کړی دستانه حاجی یو گزار وباسم او گزار به مخ باندې نه وهي په مخ باندې به گزار نه ورکي مخ ته به بدې ردې نه وې داسې به نه وې چې خدای دې مخ وران کړه شکل دې خدای وران کړه دا گزار گزار به داسې کوي چې هغه ضرب غیر مبرح پوهېږي په خبره چې په هغې هغه گزار ښکاري نه بیا نخې به پکې نه کوې ورکه نخې به د پکې وکړم نو نخې به پکې نه کوې نو دا د دې دپاره شو چې دا یو علامت شو د دې خبرې چې ته ګورې قوامې چې په دېم پوه نه شي د دې معنا دا ده چې هوښیار له اشاره او قمقل له کوتک نو چې دا دې حد ته ورسېده چې دا دومره بې وقوفه شوه چې دا په دې نه پوهېږي چې د دې والو څه مطلب و نو بیا به د هغې نه بعد یو دویمه مرحله را پیدا شي هغه به دایي چې ستا به سخري ستا به اوخۍ ستا به د کور والا او خپل خپلوان دی ماما به یي تربه یي څوک به یي نو بیا به د کور کې دا مسله حل کول غواړي بیا به د دوو خاندانونو لکه یو کس دوه بره هوښیار د دې طرفه شي یو کس دوه هوښیار به د دې طرف نه شي او کې به نه او دا ښځه خاوند به دواړه کښېنه وچې یاره دا څه چل دی دا درست او د امریکې دا جنګ ولې نه حل کېږي دا د کشمیر مسله څه چل شوی دی دا چې دا نه حل کېږي نو هغې به بیا ان یرید اصلاحا یوفق الله بینهما بیا به روغه راو شي سړي ته به خپلې غلطۍ په ګوته شي ښځې ته به خپلې غلطۍ په ګوته شي چې په دې معنی امکار ونه شو او الا بالله بیا د دې نه بغیر نه کېده نو بیا به د هغې نه پس د طلاق دا باب شروع شي نو دا باب به داسې هم نه شروع کېږي چې بس د پښتو سره به درې کاڼي دوه به پکې نه وي نه به پکې یوي او درې دي او کاڼي دي او درې دي د کاڼي نه بغیر هم څه شی نشته او د درېو نه کم هم نشته ناجي دا خبره خو غلطه ده بیا به یو طلاق له ورکې په هغه طهر کې چې په کوم طهر کې د یو بل خواله تاسو نه یې ورغلي ځکه دا خو طریقه نه ده که نه چې خپل حاجت پوره کړي او مقصد پوره کړي او بیا د هغې نه پس ویزه اوس ماته له طلاق ده دا کار به نه کوي د حیض په حالت کې به طلاق نه ورکې ځکه چې په دغه وخت کې حالات داسې موسم خراب غونته کوي ګډې وډې ذهنونه هم ټکار نه کوي په دې باندې پوه نه شوې صفایي او کسې مسې هم هغسې برابر نه وي نو خامخا هسې څه د سړی که بانه جوړوي نو دغه د بانې د جوړولو دپاره وخت وي نو هسې بانې به نه جوړوي نو دا خو بانې جوړول شو د بانې د جوړولو په ځای چې حقایق بالکل واضح او حالات او موسم برابر وي نو د هغې نه بعد او ته خامخا بالکل په سنجیده طور باندې دا فیصله کوې نو یو ځل انت تعلق وروایه او بیا دا خوله ورغله بس که بیا عدت د تېرېدو په وخت کې ستومانه شوې نو خبره به ډوبار ته ونه وځي نو بس کور په کور به خبره شي رجوع به وکړي خبره به ختمه شي او که فرض کړو عدت تېر هم شو نو بیا هم چېرته والا حتی تن کې حضو جن غیره ته به هم خبره نه رسېږي خو بس بیا به لکه دواړه خاندانونه په خپل منځ کې یاره غلطي شوې ده او بیا به دوباره نکاح وکړو که خامخا نه قلارېږي نو په دویم طهر کې بیا بل طلاق ورکړه بس د دې پورې ستا حق دی نو احسنه طریقه خو دا اوله شوه او بیا حسنه طریقه دا ورپسې شوه چې په دویم طهر کې دویم طلاق ورکړه د هغې نه بعد چې بیا ته درېیم طلاق دې ورکړو نو که په درېیم ځل دې ورکړو او که په یو ځل دې ورکړو نو دا تا ډېر غلط کار وکړو ځکه چې بیا دې هلته کار ځان باندې خراب کړو بیا دا د ستا د نکاح نه ابدا ووتله او څو پورې چې بل چا په نکاح نه یې اغوستي او د هغه سره بیا اختلاف نه راغلی او هغه بیا طلاق کړی نه او عدت نه تیر شوی ستا د پاره جایز نه ده او دا کوم خلک چې دا حلالې ملالې کوي دا خو لعنتیان دي حدیث کې راغلی دی لعن الله المحلل والمحلل له چې سړی طلاق ورکړي او دی وایي زه خو چاته بل چاته به په نکاح کو چاته به غږ نه کوو خو پټ په پټه پسې چل ولوکو او دا اول د پاره به حلال شي نو د دې حدیث کې راغلی دی دا کتیس المستعار دی دا خو ډېر انتهایي ناکاره صورتحال دی لعنت لفظ پکې په حدیث کې راغلی البته دا یو مسله په ذهن کې کېنول غواړي چې درې طلاق به یک وخت چې ورکړی شي نو دا څنګه دي نو د امام ابو حنیفه شافعي مالک احمد او د امام بخاري د دې تمام حضراتو مسلک داره چې درې طلاق به یک وخت ورکول دا درې واقع کی البته د بعض اهل ظاهر دا رائے ده چې درې طلاق به یک وخت چې دي نو دا درې نه دي دا یو دی نو زه په دې نه پوهېږم چې درې ولې نه دي چې درې ورته ووي نو درې ولې نه دي درې یو نه یي پوهېږي درې درې او یو یو البته دې خلکو ته اشتباه پرېوتې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د یو وینا نه خو د هغه مطلب په یو خاص شکل کې وو هغه دا چې طالقن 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 کې دا احتمال وو چې دا دویم ځل او درېیم ځل طالقن به د اول طالقن تاکید وي او که دا به ځان له طلاق وي نو دې دپاره به خلکو له قسم ورکړی کېده چې ستا مطلب په دې دویم طالقن کې او په دې درېیم طالقن کې تاکید وو او که ستا مطلب مستقل طلاق وو نو چې د هغه به تاکید مطلب و نو هغه به زما طلاق یو مطلب دی او دا دویم درېیم ځل مې د تاکید دپاره ویلی لیکن د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې بیا په خلکو اعتماد نه و نو حضرت عمر رضی الله عنہ وویل چې نه
دا پکې نشته چې چا درې ځله طلاق وي بس دا په دې باندې موږ نافذ کوو او دا بیا بمجمع من الصحابه دا خبره وکړه په دې د صحابو بیا اجماع شو نو ته څنګه دا ویلی شي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د پیغمبر علیه السلام او د قرآن یو خبره منسوخه کړه ولې چې هغه منسوخول د نورو صحابه ورته نه ویل دا ته ولې دا چل کې خو خبره داسې نه وه لکه دا تا چې زده کړې ده خبره داسې وه چې هلته به د دې خبرې احتمال و چې دا دویم او درېیم ځل وینا چې دی دا ته کوې دا ته په مستقله وینا کوې که دا د دې اولنۍ خبرې تاکید دی نو هغه وخت کې رښتیا غالب و نو خلکو به رښتیا وي دا مطلب دام خبره ټیک ده چې هغه د روکانه چې کوم روایت دی روکانه چې هغه خپلې ښځې له طلاق ورکړي وو نو هغې کې یو لس ویلی وو البته امام ابو داود دې له ترجیح ورکړې ده ابو داود وایي چې صحیح خبره دا ده چې روکانه رضی الله تعالی عنه ښځې ته البته لفظ ویلي وي انت طالق البته ته د طلاق او خامخا د طلاق یې نو د البته ټکی خو نه د یو دپاره دی او نه د دوو دپاره دی او نه د درېو دپاره دی خامخا طلاق خو دې ته وایي چې په یو طلاق طلاق یې او خامخا دې ته وایي چې په درېو طلاق یې نو د هغه نه بیا تپوس شوی دی چې ستا د دې نه مطلب څه دی نو ګوره دی البته کې د دواړو خبرو احتمالات و ځکه ته تپوس کې د نبی علیه السلام له قسم ورکو چې الله قسم ستا د په خدای قسم یې چې ستا یو مطلب دی بیا او زما یو مطلب دی نو ویې زه یو او دا ښځه ستا نه جدا نه شو نو د دې وجه نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د داسې قسمه صورت په باره کې ویلی دی یا سړی البته ووایي چې په هغې کې د یو د درېو د دواړو احتمال وي د یو احتمال هم پکې او د درېو احتمال هم پکې نو بیا بیا ولہ قسم ورکو خو اوس ویې چې نه بس که البته چا ووي نو بس خبره ختمه ده او یا طالقون طالقون درې ځله ووي نو بیا خبره ختمه ده ځکه چې اوس خلکو ته موږ وایو چې ستا څه نیت دی نو نیت به یې وي وایي به دروغ موږ ته نو موږ د چا په نیت اوس اعتماد نه شو کولی بس اوس په ښکاره چې درې ووي نو دا درې دي اوس یو ووي نو دا یو دی دې نه دا ثابته شوه چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ها جی داسې څه شی نه دی پیدا کړی چې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې یو حکم و حضرت عمر بیا حکم بدل کړ اول حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته دا حق چا ورکړی و او بیا هغه ټول صحابه کرام بالکل خاموش وو د حضرت عمر رضی الله عنہ په مخ کې خو یو ښځه راپاشي چې ته وایې چې مهرونه ډېر مه تړی نو یوې ښځه خو دا جرأت کولی شي او ټول صحابه کرامو دا جرأت ونه کړ چې هغه نعوذ بالله د اسلام یو حکم بدلاوو چې پخوا به درې طلاقه یو وو اوس ما درې کړه نو دا تاسو دا خبره څنګه کوي دا خو ته په حضرت عمر رضی الله عنه ډېر بدګومان کوي او په صحابه کرامو باندې هم ډېر بدګومان کوي لہذا دا خبره خطا ده ته په دې خبره ځان نه دی پوهېدلی الطلاق مرتان هغه طلاق چې د هغې نه پس رجوع جایز ده نو هغه مرتان هغه مکرر دي مکرر دي دوه ځله دي چې دوه ځله سړی ووایي په ځان له ځان له طهرونو کې مرتن هکذا و مرتن یو ځلې په یو طهر کې ووایي بل ځلې په بل طهر کې فامساكم بمعروف نسات الديبيا پروا طریقہ روا طریقہ دار چې حق پیدا کې او تصریح باحسان یې پر خود دل په طریقہ په طریقہ دار چې بیا بولا محرم ورکه او مطعم مولا ورکه او پات ولا يحل لكم او حلال ند استاس د پارا انت خصوص جتا سوال مما دا غسنا اته تمه هن شي جتا سو دي لور کړي څه شي مہر اغستل چې طلاق ولا تور کې بیا د مہر حصص تا حق نکي ک طلاق غغواړي خلع غواړي نو خلع بیا دې ته ویلې کېږي چې ښځه ستانه مطالبه وکړي چې مالا طلاق راکړه ته ولا طلاق نه ورکول نه غواړې خو هغه مطالبه وکړي نو ته ورته وایې چې ښځه نو چې مهر مې دله کوم درکړی دی دا مهر مالا راکړه چې دې پرېږد نو په خلع په صورت کې خو تا له مهر اغستل جایز دي خو چې طلاق ورکې نو دا خو ته ورکې نو چې ته طلاق ورکې نو بیا ته مهر څنګه الې ولا تأخذوا مما آتيتموهن شيئا او مال دا غسنه چې تاسو دې ورکړی دی څه شی معمولي غوندې الا ان يخاف الله يقيم حدود الله مگر کدا دواړه یریږي ښځه خاوند چې دې به قائم نه کړي حدود د الله تعالی نو سړی ولا بیا طلاق ورکول نه غواړي د دې به وجود چې یریږي چې زه به حق نه ادا نه کړم نو هلته بیا ښځه دا مطالبه وکړي چې تم په دې پوهې چې زما حق نه ادا کړې او زه په دې پوهېږم چې ستا حق نشم ادا کولی نو راځه مال طلاق راکړه چې ښځه ته طلاق مطالبه وکړي نو هغې ته بیا خلع وایي نو هغې کې به بیا وله مهر واپس ورکړي نو دا جایز دی بیا که ته مهر لې نو خیر فان خفتم ای حکمرانانو ته وایي فان خفتم که تاسو یریږي الله یقیمه حدود الله چې دا ښځه خاوند به پورونه کې پابندی ده الله تعالی نو فلا جناح علیهما نشته ګناه په دې ښځه خاوند باندې فی ما په هغه مال کې افتدت به چې دی په فدیه کې ورکړي دی خاوند لا افتدت به چې دا په دغه مال باندې ځان خلاص کړي دی خاوند نه عدالت په دې باندې پوه شو چې د دې ښځې او د خاوند په منځ کې روغه نه کیږي او خاوند خو طلاق ورکولو ته تیار نه دی نو ښځه دا مطالبه وکړي چې مال یې ته اوس آزاد کړي دی خو ما نه طلاقې خو زه دې ځان آزادوم
او عدالت په دې پوښي چې او دې دواړه یو بل حقوق ادا کولو ته تیار ندي نو بیا به دا مطالبه د خځې نه به وکړي چې ته خو ته ځان آزادې خو مهر به واپس ورکړې هغه وایي مهر ته هم تیار یم خو چې د ده نه آزاد شو نو تلک حدود الله دا دې د الله تعالی مقررې پابندې فلا تعتدوها نو د دې نه زیاتې مه کوئ یعنې دې پولې باندې وراوړی ما دا پولې به ماتوئ ومن يتعد حدود الله او چا چې تجاوز کو زیاتې وکړو د الله تعالی د پابندو نه فاولئک هم الظالمون دا کسان هم دي ظالمان دي فان طلقها کله دوو نه پسې بیا طلاق کړه د دوو نه پسې ولا په درېیم ځل بیا څه وکړو بیا ولا طلاق ورکړو فلا تحل له نو دا ښځه بیا د حلال نه د دې خاوند دپاره حتا تن من بعد د دې طلاق دریم نه پس حتا تن کې زوجن غیره تر دې چې دا نکاح وکړي یو بل سړي سره نو د خاوند سره خو نکاح نه کېږي الکه د خاوند سره نکاح کېږي نکاح د چا سره کېږي پردي سړي سره نکاح د چا سره کېږي خاوند سره نکاح یي خاوند خو ویلی دی چې نکاح ورسره شوي که نه نو بیا ورسره دوباره نکاح کوي نه مطلب دا چې دا ورسره نکاح وکړي نو بیا خاون شي که نه حتی تنکح زوجا غیره چې دا ښځه نکاح وکړي یو بل خاوند سره دا ځان له مسله ده چې د ښځو په عبارت نکاح جایز ده که نه ده د ښځو له طرف نه جایز ده که نه ده خو کم از کم دا خبره خو یقیني ده چې کومه ښځه یو ځل واده شوي نو هغه بیا بالکل الایم احق بنفسها هغه بیا بالکل د خپل ځان انډیپنډلي خود مختاره ده او په خپله باندې بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ام سلمہ ته او د ټولو زنانو ته پیغام نبی علیہ السلام هغې ته لیږلی ګوره ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته د حضرت عائشه پیغام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته لیږلی دی ځکه چې هغه دغه نه یي د ایمه نه یي ایمه معنا ده چې سیبه نه یي یو ځل واده شوي نو هغې ته سیبه وایي پوهېږه په امر باندې او چې نه یي واده شوي نو هغې ته باکره وایي نو هغې ته بیا ایم هم وایي ایم معنا چې خاوند یو ځل وو بیا نه نو احق بنفسها نو هغې ته نو ګوره چې څومره بیبیانې نبی علیه الصلاة والسلام کونډې کړي دي نو هغې کونډو ته د واده پیغام لېږلی دی د چا په ذریعه لیکن حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها چې په نکاح اخیستې ده نو دا پیغام یې چا ته لېږلی دی دا یې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته لېږلی دی پوه شي په خبره باندې بعضې ښځې دا هم وایي چې یاره د پلار او مور خوښې ته پکې څه ضرورت دی خو د جینۍ خپله خوښه ده خبره داره چې دا خو د دې زنانه او د خیر لپاره دا خبره کړې ده که په دې پوهېږي دوی په دې نه پوهېږي وایي ګوره زه په خپله باندې عاقل یم او بالغ یم اولادونه به پکې لاوي چې زه خو تعلیم یافته هم یم تعلیم یافته هم یم نو تعلیم یافته که دا تا دپاره احسان دی چې الله تعالی دا وایي او شریعت دا وایي چې د مور او پلار نه به پکې تپوس کې ولې ځکه چې که ته د مور او پلار نه تپوس ونه کړې او مور او پلار دې خوښه نه یي او ته په یوازې ځان ورکې نو سبا له چې دا خاوند نه یو دوه کړنګه تیر کړي او هلته بیا شون شون دې خیږي او خپه نو ګیله به چاته کوي ول راته دا ووایه تا خو د ګیلې ځای په خپل ځان له ورک کړه تا خو د خپل سپورټ ځای په خپله ورک کړه نو دا خو اسلام ستا د سپورټ خیال ساته خو ته په عقل نه کار نالې دا خو اسلام دا وایي چې ته د خاوند کره ناست یې نو خاوند تا مملوک ونه ګڼي تا وینځه ونه ګڼي او په دې پوهه یي چې دا خو په خپله خوښه دلته نه ده راغلی دا خو ما له پلار او مور راکړی ده د پلار او مور سپورټ ورسره دی نو که هلته تا سره څه ظلم او زیاتی کېږي څه خبره کېږي نو ته به د خپل مور او پلار سپورټ به ستا په شا باندې یي او چې ته مور او پلار له په اول ځل لته ورکړې چې زه خپله انډیپنډنټلي زه خود مختار یم زما خپل خو زما د ژوند مسله ده زما د پلار مور د ژوند مسله خو نه ده نو ستا د ژوند مسله ده خو تا ته به بیا په ژوند کې مسله راپېښېږي نو بیا ورته سوچ کولو بیا به د پلار او مور وایي چې د خپل ژوند مسله دی دا په خپله خوښه دې کړې زه څه چلکم خپه به خوشحاله یې سیده ځال ته نو بیا به څه کوي نو دا مور او پلار په اعتماد کې اغوستل د دې دپاره ضروري دي چې دا ستا سپورټ دی که نه په دې پښتو نه پوهېږي نو دا خو دا یورپ تا بې سپورټه کوي دی دا خو تا بې وزرو کوي دا خو تا بالکل دی خو ګورې یو بله خبره خبرې په خبرې پسې جوړېږي وایيږي او هره خبره سړي ته ضروري ښکاري په اسلام کې دا طریقه ده چې مثلا دا یو جنۍ ده حاجي نو دا چې د مور او پلار کوي نو دا د خپل نوم سره لیکي فلان کوي او د فلان کی لور په خبره باندې پوه نه شوي نو دا د څه نوم لیکي لکه مثلا زه به داسې ووایم یاره بس په پښتو کې به څه نوم علم خو ماري نوم به یاد کړم ماري د انګرېزانو نوم دی نو ماري د عبدالله لور ده نو دا چې لا واده نه ده نو دا د ځان سره نوم لیکي د دې څه نوم دی ماري عبدالله ټیک شوه بیا چې کله دا واده شي نو هلته بیا د دې نوم بدل شي نو بیا ځان سره لیکي ماری مثلا عبدالرحمن ته واده شوه نو بیا ماری عبدالله نه لیکي بیا څه لیکي ماری عبدالرحمن
اسلام خو دې خبرې قائل نه دی ځکه چې دا خو نسب دی نو په واده کېدو باندې د ښځې نسب خو نه بدلېږي گویا که هلته دا تهذیب دی چې ته ماری عبدالله وې نو چې ته واده شوې نو بد د عبدالله سره ستا تعلق مکمل ختم نو ته هولی سولی سو فیصد د اول نه د اخره پورې د خاوند په رحم وکرم شوې او خاوند ته حواله شوې بس تر دې چې ستا هغه خپل پهچان هم ختم شو هغه پهچان دی وختي ماری عبدالله اوس د هغه پهچان ماری عبدالرحمن شو نو عبدالرحمن خوښه ده که بیا دې له سر ماته وي او که سر دنه خری او که پوزه دنه پرې کوي او که طلاقي دی او که خرڅۍ دا په اسلام کې دا طریقه نشته زمونږ دا چې دا چرنیانې کمې دي که نه دا په کالجونو کې سبقونه ووایي او په یونیورسټو کې خیر دی دسې ویمه د پردې په حدودو کې وایه خو چرنۍ د هر چا نه چل مه زده کوه یورپ نه چل مه زده کوه نو ته چې واده شوې نو ته هم د خپل نوم سره بیا د خاوند د خاندان نوم لیکې نو ته د خاوند په خاندان کې خو نه یې ته اوسه پورې هم د هغه پلار لورې ستا خیل او خاندان کم یو دی نو هغه د خیل بدل نه شو ته اوسه پورې ته چې یې نو ته هغه خپل پهچان جاري ساته چې زما د پلار دغه فلان کې نه پوهېږې په پښتو باندې که نه دلته دا خبره بدله کړه دا ځکه چې دا د هغې نه چل زده کوي نو هلته طریقه دا ده چې ښځه لاړه نو هغه بیا هولي سولي خاوند ته حواله شوه اسلام او شریعت وایي چې نه ستا یو پهچان شته فجعله نسبا و سهرا ستا یو داس خرګنۍ ده یو د نسب دی پلار او مور دي د هغې په وینا ته ورکړی شوې د هغې سره د یو تعلق دی د هغې سره د یو پهچان دی ستا مکمل پهچان اوس دغه د سخر دا کور نه دی کور دې دغه دی هلته به اوسېږي خو ستا یو پهچان دی خو یو تعلق دی خو شته نو دا سپورټ ولا ورکوي دې ښځې له او دا په دې نه پوهېږي نو دا سپورټ په لته ووایي نه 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 ما خپله خوښه ده چې بیا هلته لاړه شي نو بله ورځ چې بیا معمولي غونډه چل شي نو بیا سون سون خېږي بیا د دغه ځای نه وي د تپوس ځای بیا نه وي نو بیا کله سینته دانګي او کله زهر خوري نو دا ولې دا کار کېږي دا ځکه چې تا خپلې خپې په خپله په تبر ووهلی پوهېږې په پښتو ها دا پلار او مور یو غلطي دا کوي چې دوی صرف دوستۍ په دې باندې په لوڼو باندې دوستۍ پایلي ځان له پرې ډله مضبوطوي د فلان کشرې له ورکوم ډله مې مضبوطه شي نو ډله باله ځان له بله وګوره او دې ته کم از کم کف وله وګوره چې دا لور دې څنګه ده نو داسې د دې دپاره مناسب سړی بیا ګوره داسې نه چې هغه بیا د هغه سره ګزرانې نه وي برابر نه وي پوهېږي په خبره باندې نو دا مناسب ونه انداز دی والله دغه په دې باندې دوستۍ مه پاله په دې ځان له ډلې مه جوړوه پوهېږي په خبره دا د دواړو په کمپرومایز او د دواړو په افهام او تفهیم پلار او مور به کوي د لور نه به تپوس کوي پلار او مور به فیصله کوي د بچي نه به تپوس کوي او په دې کې بیا نن نورې ډېرې خبرې دي خو هغه تفصیلات خو دلته نه بیانې فإن طلقها كذب يا طلاق اقلا فلا تحل له نبيا ولا حلال نذا من بعد رضي نفس حتى تنكي هذا وجن غيره تردي جدا نكاو كده بل خاون سرا لك درفا عن سري خزوا او اغه طلاق بل سري فدي بني پونشوي د طلاق کړي وا بل سړي لته لیوا نبي نبی له صلوات والسلام ته شکایت مون ته کیو کو نو نبی له صلوات والسلام می نا حتا تزوقي من عسيلته ويزوق من عسيلتك تر سو پورې چې نکاح یوازې نه چې خلوت صحیح نه راغله ځان لکه دل نه راغله نبی او داغه نه بعد طلاق نه راغله نو داغه نه بعد د بل خاوند د پاره جایز نه دا مطلب فان طلقها كشرطاغه بیا طلاق کړه خود دې د پاره په نکاح نه واغسته چې طلاق وکړه ګوره که په دې خیال باندې سړی په نکاح ښځه وایي چې دوه ورځې پس بیا طلاق وم هفته پس بیا طلاق وم دا سره نکاح نه ده د دې په زنا کې څه فرق دی خو فرض که دا ښځه داسې وه چې د هغه ورسره ګزاره نه وه شوې نو د ده ورسره ونه شوه د هغه ورسره په کلونو کې نه وه شوې د ده ورسره په ورځو کې ونه شوه داسې څه چل و څه کمزوری خو بعضې وي که نه څه تیزي میزي خو وي بعضې نو په دې خو دې څوک خفه کېږي نه څه کوږوالی څه تیزي څه لږ ډېر څه شی خو به وي او د هغې به څه اسباب هم وي څه بی علمي څه به ماحول وي څه به بل څه وجه وي څه به بل څه وجه وي څه به څه فطري کمزوری وي اخر څه فطري فرق خو هم شته که نه فطري فرق خو شته که نه په پیدایش کې فرق دی په جسمانی ساخت کې فرق دی په کاروبار کې فرق دی نو نور په ذمه دارو کې فرق دی نو څه خبرې خو به وي څه فرق د وجه نه خو به څه خوي نه بدلېږي که نه نو دا خو فطري خبرې دي دا بس نو فإن طلقها كذا بل سړي بیا طلاق کړه فلا جناح عليهما نشته ګنا په دې اول نو دواړو باندې اي تراجع اچ دي یو بل ترا واپس شي ان ظننا کړه دي دا ګمانو اي يقيم حدود الله چې دي په پوره کې پابنده ده الله اوس خو ډګر دواړو خو نه اوس به ویږي یاره اوس به گزاره یو بل سره کو بیا به خو گزاره کوي
دا مطلب وتلك حدود الله وداري دا الله تعالى مقرر پابند يبينها لقوم يعلمون بياني دا خلق دا پار سوق پويي واذا طلقتم النساء شكر تاسو طلاق ورکه خذلا فبلغنا جلهن نادي نزدي شي خپلونه ټوتا يعني عدتي پورا کې دوش تجدي شي نو دغه وخت بیا فیصله وکړه دغه وخت زين کې سوچوکا جداره وصله کې پد عدت کې اسوره زپات دي وسنجل پکار دي رجوع پکار دا کنه دا پکار بیا دوباره سوچوکا فبلغنا جلهن دين يزدي شيخ پرونيټو تا فام سکوهن نو اشاره کې به معروفن پروا طریقه رجوع تو کې او سرحوهن يا پرېره نو پرېره سمانه ده غلش په خپل وجه ورځ تیرې عدت به ختم شي بمعروف پروا طریقه ولا تمسكوهن زرارا او مي بندوي او میرا اشاره وي زرارا د تکلیف د پاره لتا ته دوی زیاته پیو کې تالا قار درغله ته چې طلاق می درکړی دی اوس په تزي ورګه ته رجوع کوم یو طلاق می درکړی چې بیا لګ دا وخت باندې خډیر تیر شي نو دا خو ته ظلم یې ظلم ظالمی بیا ظلم کې او ګر دې ظلم په دنیا کې تا ته بدل میلاو نشي نو الله تعالی خدای رسې نه کوي ته څه ویسه د کور حاکم مې نو کور دې دومره کور کینه له بده پاسه د دنیا ته د کائنات ته ګوره کنه چې دې حاکم شوک دې ومن يفعل ذلك او چې دا کار چا وکړي چې په زور باندې د ظلم د پاره اشاره کړي فقط ظلم نفسه نو ده په خپل ځان باندې زیاته وکړو ګوره په ظاهر خو په خپله زیاته وکړو خو په خپله باندې خو دا وخت تیر شو دا رسونه به خو ته به درې طلاق نه شپږ میاشتې به تیرې شي اته میاشتې به تیرې شي یو ځل به عدت نو درې میاشتې کې به بیا رجوع کړي نو بیا به شپږ میاشتې پس بیا ده نو زیاته زیات شپږ اته میاشتې به دا او ستا د هغه په سر باندې تیره شوه او ستا په سر باقي پاتې ده اصل ظلم خو ظالم په ځان کوي ځکه چې په چا یې ظلم وکړو نو په هغه خو تیر شو خو د ده په سر باندې پاتې دی ولا تتخذوا آيات الله هزوا او من سيد الله تعالى آياتنا بخندا ده الله تعالى آياتنا پور ټوګه مکوي ګوري پدې نسائی کتاب الطلاق کې او روایت ته چې درې طلاق څوک په یو ځای ورکی نو دا ده الله تعالی په آیاتونو پورې خندا وکړه دا زمونږ د پښتنو دا غټ مصیبت دی دا به کله وزي خدای خبر درې خلکو نه دا غم کله وزي خو چې طلاق او معمولی خبره باندې ټک او پړک او دې ته ډګور نه جوړ دی نه مخکې هم څه شی شته خو بس اخیرا نه توپ ډزوي او هغه توپ هم درې واړه ضربه په یو ځای ډزوي او دا ګناه ده حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده اخبر رسول الله صلی الله علیه وسلم عن رجل خبر ورکړی شو پیغمبر علیه السلام ته یو سړي په باره کې چې طلق امراته ثلاث تقلیقات جميعا چې دې سړي خپلې ښځې له درې واړه طلاق په یو ځای ورکړي په یو ځای ولوې ما پدری وکاړو په ما طلاق دا چلی کړو فقام غضبانا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتهایی په غصه کې پاسید او ثم قال به او فرمایل ایلعب بکتاب الله ولې د خدای په کتاب پورې به ټوکې کیږي و انا بین ازهرکم او زله موجود ما دا خو زله ژوندی یم او د خدای په کتاب پورې خلک ټوکې کوي نو درې طلاق به یک وقت ورکول دا د الله تعالی په کتاب پورې ټوکې کول دي او دا بدبخت ولا لا مسلې ګوري مولوی صاحب له ورشي هغه وزه بدله چلو ګورم وته وای ظالمه تا د خدای په کتاب پورې ټوکې کړې دي او شرمېږه رس نشته هیڅ تا د پاره هیڅ نشته دا خو هغه سزا ده کنه چې الله تعالی یې ولور کړي چې تا د الله تعالی په کتاب پورې وخندل نو اوس دا سزا ده چې ستا ښځه به یې بل ته په نکاح شي او دا هغه پورې بیا ستا ښځه کېدی نشي ځکه خو له الله تعالی دا سزا ورکړې ته په دې نه پوهېږې چې حتی تن کې حزاو جن غیره یو کال پابندی به لګولې وې دو کال پابندی به لګولې وې جرمانه به لګولې وې به چې د شړی نه پوزا پرې کوي دبه ته پرې کوي وخت پرې کوي چې دومره غلط کار کړی وې نه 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 دا پرې دقه د دې چې وته خزوي دا به بل شړی لزی نه الله بره دخل کی نه دا معمولی خبره ده نه دا ځکه چې تا د خدای په کتاب پورې خندا وکړه فقام غضبانا فغسك پاسد نبی علیہ السلام ایلعب بکتاب الله ولد الله په کتاب پورې بټوکی کیږي و انا بین ازهرکم و زب موجود حتى قام رجل دمر نبی علیہ السلام غصه شو چې یو سړی را پاسد وی وی یا رسول الله الا اقتله دا سړی وجنم نو چې په توره پس راواله مله کپره دا دمر غټ بدبخت لري او ته دمر خپکلی خدای پیغمبر دومره خفه کړو او د الله په کتاب پورې ټوکې وکړي نو الا اقتله دا شرط نه وام نو نبی علیہ السلام صلی الله علیه وسلم نه شرط موا او کار انتهایی دومره خطرناک کړ او د تدار شیخ کاری لکه دا شیخ څه خبره نه د استاد خپل له کده د خارونې شوله چې نو دینه سوزي او ستره نه وځي ته خبر لري ځان نو زګه هم ما دا خبره وکړه چې کم سړی له واده کې او کم سړی د نور خور غواړي چې دا پاره نو مخکې سړی ته وګوره دا سړی کې سړی توپ شته کنيشته
ار سړی د دې قابل دی چې بس هغه دې سر به راشي چې نه د ښځو نه خبر دی نه د خاندان د اهمیت نه خبر دی او نه د چې طلاقو نه خبر دی نه د نکاح نه خبر دی د دې هېڅ خبر نه دی خو بس سړی دی صرف نو او سړی دی په دوبۍ کې دی دا په کې دار مطلب دوبۍ کې دی نو پیسې ګټي دوبۍ لی په نکاح ورکوي او ډله د عثمانان یې ډېر دي رونه یې ډېر دي دا به په ما پسې ملاتړ وي زما ډله به زیاته شي نو ډلې د زیاتولو دپاره دا لونه خدای د دې دپاره پیدا کړي دي په دې به ته ځان له خلق را ټینګې او ډله به پې ځان له زیاتې ولا تتخذوا آیات الله هزوا او منیسئ د الله تعالی آیاتونه په ټوقه واذکروا نعمت الله علیکم یادوئ نعمت د الله تعالی په تاسو باندې وما انزل علیکم من الکتاب والحکمت او هغه یاد کړئ چې الله تعالی په تاسو باندې نازل کړی دی چې کتاب او سنت دي یعظکم به ګوره حکمت هم نازل دی حکمت تا ته ناوي سنت ته وایي نو دا هم انزل دی یعظکم به الله تعالی تاسو له په دې نصیحت درکوي واتقوا الله د الله نه ویریږئ وعلموا په دې باندې پوه شئ ان الله بکل شی علیم چې الله تعالی په هر څه باندې پوه دی وصلو